بسم الله الرحمن الرحیم در نوم مسلم زو سا اسماعیل فضلی د انلاین درسونو په لړۍ کې ستاسو خدمت کیمه. البته د لوی اقتصاد د انلاین درسونو لړۍ او مبحثونه روان دي. موږ مخکې له دې نه په چش باندې خبره کړې وه د تولید، البته د ملي عاید د اندازه کولو طریقې باندې چې موږ څنګه کولی شو ملي عاید سنجش او اندازه ګیري کړو، او له هغې له جملې څخه موږ اول کم قسم چې و البته اکسپنډیچر میتود باندې موږ خبره وکړه. د اکسپنډیچر میتود هغه اجزاوې پاتې و، البته اکسپنډیچر میتود او د جی ډی پی د اندازه کولو طریقه دواړه یوه وه، لکه څنګه چې موږ جی ډی پی اندازه کړې وه او اکسپنډیچر موږ اندازه کوو، دا دواړه یوه طریقه ده. خو په عموم کې موږ په دریو طریقو سره چک کوو. نیشنل انکم اندازه کولی شو، د پروډکټ میتود د یا د تولید طریقه ده، د انکم میتود د یا د عاید طریقه ده، او د اکسپنډیچر میتود د یا د مصرف طریقه ده. په دې طریقو سره موږ ملي عاید چک کوو، اندازه کوو. نو موږ د هغه له جملو څخه د اکسپنډیچر میتود طریقه خبره پرې باندې وکړه، چې یعنې په ده کې څلور اجزاوې دي. موږ ټول او هغه مصارف یو بل سره جمع کوو، کنزپشن اکسپنډیچر دی، انویسټمنټ اکسپنډیچر یا ګورنمنټ پرچیز اکسپنډیچر، دا ټول موږ جمع کوو. په آخره کې له نیټ اکسپورټ سره چیک کوو، جمع کوو، چې هغه هم په خپل ذات کې زموږ مصارف دي. بیا موږ وویل چې کنزپشن اکسپنډیچر چې شته ویل کېږي، البته ټول مصارف چې هاوس هولډ یا کورنۍ کوي په اجناسو خدماتو باندې، البته اجناس که ډیوریبل اجناس وي او که نان ډیوریبل ګوډس وي، دغه په دوی باندې چې څومره مصارف کېږي دا زموږ چی دي ګوډس کې راځي، او همدارنګه سرویس کې چی راځي. ټول هغه انټنجبل توکي دي، مثال کاغه د استاد یا د مثال د کورس د استاد سیلری دی، یا مثال د ډاکټر فیس دی، یا د لیګل سرویسز کوم وکیل کوم پیسې چې اخلي خپل حق و زما اخلي، یا ترانسپورټ ان کمیونیکیشن باندې چې څومره کوم مصرف راځي، دا ټول په سرویس کې راځي. صحیح دی. دوم د اکسپنډیچر خبره موږ وکړه، چې اکسپنډیچر چې شته ویل کېږي. صحیح دی. مثال غواړو چې د خپل کپیټل سټاک کې اضافه والی راوړو. صحیح دی. یا دا چې د مثال د اوس لپاره کوم منابع چې زموږ په لاس کې دي. صحیح دی. دا چی کوو، په کار واچو، البته د سبا ورځې لپاره چې تر څو موږ شو کولی چې خپل پروډکشن کې چی وکړو زیاتوالی راوړو. یعنی کوم منابع چې موږ سره نن ورځ دي غواړو چې سبا ورځې لپاره په دې کې زیاتوالی راوړو، دغه خپل انویسټمنټ دی زموږ. په دې باندې موږ خبره وکړه، او د هغې له جملې څخه دوه نور کمپونیټ چې ګورنمنټ اکسپنډیچر وو، چې ګورنمنټ اکسپنډیچر چې شته ویل کېږي، یا حکومتي مصارف، او بل نیټ اکسپورټ چې شته ویل کېږي. نو دغه کمپونیټ موږ په آخره کې یو ځای کوو. بالاخره دغه کم سی پلس آی پلس جی پلس این ایکس په مجموع کې به موږ ته د اکسپنډیچر په طریقه باندې، یا د مصرف په طریقه باندې، د ملي عاید د اندازه کولو طریقه معلومه شي. چې په دې کې موږ چی وکړو، هماغه د جی ډی پی په شانته یو شان طریقه وه چې دلته موږ تاسو ته تشریح کړه. څلور کمپونیټ، کنزپشن، انویسټمنټ، ګورنمنټ، او ورپسې دوه نور، البته دا دواړه یو دي، ښه، ایکسپورټ منفی امپورټ، یعنې هغه څلورم کمپونیټ وو چې موږ یو ځای کوو. په نتیجه کې موږ ته هغه عمومي ټوټل جی ډی پی او نیشنل انکم ترلاسه کوو. جی ډی پی او نیشنل انکم دواړه یوه خبره ده. اوس راځو د اکسپنډیچر میتود، د مصرف هغه په طریقه باندې موږ څنګه کولی شو نیشنل انکم اندازه کړو. البته دلته موږ د مصرف په طریقه نیشنل انکم اندازه کړ، چې کنزپشن ټول څومره شوي دي، یو سه یولس اشاریه نه تریلیون ډالر، انویسټمنټ شوی دوه اشاریه نه تریلیون ډالر، ګورنمنټ کوم حکومتي مصارف شي درې اشاریه دوه تریلیون ډالر شوي دي، همدارنګه اکسپورټ دومره او امپورټ دومره شوي دي. خو دلته اوس د کنزپشن موږ په عمومي خبره کړې، په مصارف کې څه راځي؟ زموږ په مصارف کې کم کم مصارف موږ کولی شو په جی ډی پی کې جمع کړو. البته اوس جزئیاتو ته ځو. صحیح ده. په دې لیکچر کې موږ تاسو ته خبره کوو چې په کنزپشن کې کوم شیان شاملېږي. کلته موږ وویل چې د یو ایس ای په 2014 کې ټول مصارف چې و هاوس هولډ لخوا چې څومره مصارف شوي دي، هغه د جی ډی پی 8.4% تشکیلوي. خو دغه 19.9 تریلیونه ډالره کوم مصارف چې شوي د هاوس هولډ لخوا په 2014 کې په یو ایس یا په امریکا کې، نو دغه مصارف کې اوس موږ کم کم شیان حسابو. اوس جزئیات یا په انویسټمنټ کې کم کم شیان شاملېږي یا په ګورنمنټ کې. صحیح دي. اوس هغه جزئیاتو باندې خبره کوو. اول په مصارف کې یا پرسونل کنزپشن اکسپنډیچر کې اسی کې کم شیان دي، ډیوریبل ګوډس دي، یعنی هغه اجناس چې هغه د زیات وخت لپاره موږ چې کوو استفاده کوو. البته دا چې دي موږ اول چې لرو په 2002 کې جی ډی پی د یو ایس او د اکسپنډیچر اپروچ په طریقه باندې، یا د اکسپنډیچر میتود په طریقه باندې موږ څنګه جی ډی پی نیشنل انکم اندازه کوو، د چی شي د یو ایس ای یا د امریکا. دا کالم چې تاسو وینئ دلته چې دی بلیون آف ډالر، دغه ارقام په بلیون ډالر باندې حساب شوي، یعنی کوي چې 2003 دلته ورسره بلیون ډالر وایو. صحیح ده. اول پرسنټیج آف جی ډی پی، یعنی دغه څومره د جی ډی پی څومره برخه تشکیلوي. زموږ پرسونل کنزپشن اکسپنډیچر د جی ډی پی 9.9% تشکیلوي. ګراس پرایویټ ډومیسټک انویسټمنټ دی دوم کمپونیټ چې دی، یا آی دی، دا د جی ډی پی 14.8% تشکیلوي، چې ټول څومره سره معادل دی 15,503.2 بلیون ډالر سره.
او government consumption and gross investment چې دی صحیح ده هغه زموږ 1929.9 بلیون ډالر سره معادل دی چې د جی ډی پي 13.9% تشکیلوي. او همدارنګه آخر کې زموږ نیټ ایکسپورټ چې دا د امریکا نیټ ایکسپورټ همیشه ډیفیسټ کې وي، البته بیلانس آف پیمنټ یا هم ډیفیسټ کې دی، چې تقریبا 300 میلیارد ډالر امریکا اوس هغه ډیفیسټ کې وي. خو چون ډیفیسټ کې دی چون موږ ایکسپورټ له امپورټ څخه منفي کړی، بالاخره موږ ته څومره ترلاسه کړی؟ 433.6 بلیونه ډالر چې دی کم دی د دوی صادرات له واردات څخه، صحیح ده چې د ټول جی ډی پي 3.1% تشکیلوي. په مجموع کې ټول 0% کیږي. او په 2002 کې د امریکا کم جی ډی پي چې وه 1,00,000 لس زره و څلور سوه شپږ څلوېښت اعشاریه دوه بلیونه ډالر کې د مجموعي جی ډی پي، صحیح ده. د اکسپنډایچر په میتود باندې دغسې طریقې سره اوس وګورو چې چیرته دي. پرسونل کنزمپشن اکسپنډایچر کې ډیوریبل ګوډس موږ شامل وو. ډیوریبل ګوډس هغه اجناس خدمات ته ویل کیږي. البته دا زموږ هغه پیسې دي چې څومره ډالر کیږي چې ډیوریبل ګوډس باندې دومره مصرف شوی، په نن ډیوریبل ګوډس باندې دومره مصرف شوی، په سرویس باندې دومره مصرف شوی دی، په نان ریزیډینشل دومره مصرف دومره انویسټمنټ کړی، هغه خلک چې د امریکا اتبانې دي هغوی دومره مصرف چیه کړی مصارف کړي دي په انویسټمنټ باندې، هغه خلک چې د امریکا اتبادي دومره مصارف یې کړي دي. او هغه چې مثال بزنس انوینټری کې کم موجوده ذخیره ورسره د هغه کې دومره تغییر راغلی، صحیح ده، دا هم خپل ذات کې مصارف دي. او فدرل حکومت لخوا دومره مصارف شوي دي، د سټیټ او لوکل حکومت لخوا دومره مصارف شوي دي، ایکسپورټ دومره و او امپورټ دومره و چې یو بل څخه دا منفي کیږي. هغه نیټ ایکسپورټ بیا موږ چیک او دلته لیکو، له دې څلور برخو سره یو دوه درې څلور سره جمع کوو، که منفي وي تینه منفي کیږي، صحیح دي. او دغه کم کالم چې تاسو وینئ دغه ټول د دغه اعدادو ارقامو چې دی پرسنټیج ښودل شوی دلته. نو اوس راځو په پرسنل کنزمپشن اکسپنډایچر کې ډیوریبل ګوډس راځي. ډیوریبل ګوډس چې شته ویل کیږي هغه اجناس خدمات چې په هغه کې تر ډیر وخته پورې چې کیږي استفاده کیږي. او بل نن ډیوریبل ګوډس هغه لکه په ډیوریبل ګوډس کې موټر راځي، تلویزیون لري، ماشین آلات راځي، ټریکټور، هغه اجناس خدمات چې زیات وخت لپاره کار ورکوي. نن ډیوریبل ګوډس لکه جامې شوې، هغه اجناس او خدمات یا هغه توکي چې هغه د لږ وخت لپاره استفاده کیږي. بل سرویس خدمات چې مثال څومره خدمات دوی ته شوي، که مثال د استاد لخوا، د ډاکټر لخوا، د وکیل لخوا، یا مثال ترانسپورټ خدمات دي، یا کمیونیکیشن خدمات دي، یا نور څومره خدمات چې دي، صحیح ده، د خلکو لخوا رایه شوي دي، د هغه خدماتو باندې دومره مصرف شوی دی، صحیح ده. نو دغه په پرسونل کنزمپشن اکسپنډایچر کې دغه درې نور فرعي اجزا پکې شاملېږي، صحیح ده. ګراس پرایویټ ډومیسټک انویسټمنټ، په دې ګراس پرایویټ ډومیسټک انویسټمنټ کې چی راځي؟ نان ریزیډینشل، یعنی هغه ادبا چې هغوی د امریکانو خو هغوی په امریکا کې پانګونه کړې وه، د دوی مصارف ورسره چی کیږي؟ جمع کیږي. او ریزیډینشل کم انویسټمنټ چې مثال هغه خلک چې هغوی د امریکا دي خو د امریکایي ادبا د دوی لخوا څومره انویسټمنټ شوی، په دې انویسټمنټ باندې مصارف او چین ان بزنس انوینټوري څومره شوی، البته په هغه کم ذخیره یا موجودي چې په امریکا کې شته، صحیح ده، د هغوی هغه بزنس انوینټری باندې څومره مصارف شوي دا ورسره جمع کړو. البته په سی سره دا درې سکتور درې فرعي اجزاوې جمع کیږي، او په آی کې دا درې برخې چی کیږي باید په نظر کې ونیول شي. او بل ګورنمنټ کنزمپشن دی، یعنی ګراس انویسټمنټ، صحیح دی، ګراس انویسټمنټ کې کم شان. او اوس چې راځو ګورنمنټ کنزمپشن کې کم اجناس خدمات، البته کم مصارف اضافه کیږي، یعنی ګراس انویسټمنټ چې ورته ویل کیږي، صحیح دی. دلته تاسو وګورئ ګراس انویسټمنټ ورته ځکه ویل کیږي، صحیح دی، چې په دې کې عموما دوه خبرې دي. یو دا ده چې مثال نان ریزیډینشل دی، مثال خپله داخلي او بخې ادبانې دي. او بل ګراس انویسټمنټ چې هغه ټکس نه ویکتی نه کټ شوی، صحیح ده. بل ګورنمنټ کنزمپشن اینڈ ګراس انویسټمنټ کې چې راځي، یعنی څومره مصارف چې شوي دي، که هغه د فدرال حکومت لخوا شوي، که د سټیټ یا پروینشل لیول لخوا شوي دي، او یا د لوکل باډیز لخوا شوي دي، دا ټول په چیش کې راځي؟ زموږ په ګورنمنټ کنزمپشن کې راځي. یعنی په مجموع کې چې څومره حکومت مصرف کوي، درې برخې دي د حکومتداري په امریکا کې. یو فدرال حکومت دی چې هغه عمومي چیه دی، حکومتونه دي، البته د زون په سطحه باندې. بل سټیټ لیول یا پروینشل لیول چې دی، نو دا حکومت دی. او بلې لوکل لیول چې شو، یا لوکل باډیز دي چې دوی ټول مصارف لري، خپلو کارمندانو ته به معاشات ورکوي، او مزدورانو ته به ویجز ورکوي، یا نور په عامه فعالیتونو باندې څومره مصارف کیږي، دغه ټول په ګورنمنټ کنزمپشن کې راځي، صحیح ده. نو په ګورنمنټ کنزمپشن کې دغه که فدرال مصارف کی، که سټیټ یا پروینشل لیول حکومت مصارف کی، یا لوکل باډیز مصارف کی، صحیح ده، دغه ټول په چیش کې راځي؟ موږ په ګورنمنټ کنزمپشن کې حسابو چې فدرال والا شپږ سو راځي، شپږ سوه درې نوي اعشاریه اووه بلیونه ډالر شاوخوا راځي، صحیح ده. او د سټیج اینڈ لوکل والا
دولس نه اویا اشاریه دوه یا یو زر دوه سوه نه اویا اشاریه دوه بلیون ډالر راځي چې د ټول جی ډی پی د دولس اشاریه دوه فیصده کیږي او پورته شپږ اشاریه درې نوي دا زموږ د ټول جی ډی پی شپږ اشاریه شپږ فیصده کیږي او نیټ اکسپورټ څومره کیږي په نیټ اکسپورټ کې خو ساده خبره ده یوازې د نوم څخه یې هم ښکاري چې اکسپورټ او امپورټ دواړه لیکو چې دومره اکسپورټ شوي په امریکا کې په 2002 کال کې او دومره امپورټ شوي یو بل څخه منفي کوو په مجموع کې ټول جمع کوو دا به زموږ چی شي مجموعي نیشنل انکم شي البته موږ په تفصیلي بڼه هغه اجزاو باندې هم خبره وکړله اوس رازو پریکاشن ٹو بی ٹیکن هغه مخکله مخکې باید کم محتاطانه عمل باید وشي صحیح ده هغه لپاره بعض شیان ضروري دي چې موږ کله غواړو په اکسپینډایچر میتود باندې چې یو کونیشن لکم اندازه کړو دا خبرې ته باید متوجه شو اول دا دی چې د اکسپینډایچر آن سیکنډ هینډ گوډز په سیکنډ هینډ گوډز باندې چې څومره مصارف کیږي هغه موږ نه حسابو صحیح ده اټ شوډ ناٹ بی انکلود از دی ډو ناٹ کنټریبیوټ ټو د کرنٹ ایئرز پروډکشن آف گوډز لکه سیکنډ هینډ معنی ده چې یو جنس مخکې اخیستل شوی خو زه بیا چې کوم هغه خرڅوم ځکه دا بیا موږ نه شو حسابولی ځکه یو ځل دا حساب شوی دی نو سیکنډ هینډ باندې هیڅکله موږ چې کوو چې کوم مصرف کیږي هغه موږ نه حسابو چې مثال یو څوک سیکنډ هینډ گوډز اخلي صحیح ده یو کس دی موبایل یې واخیست کمپیوټر یې واخیست موټر یې واخیست سیکنډ هینډ دا موږ په چیش کې په جی ڈی پی کې نه حسابو او دوم دا دی د اکسپینډیچر آن ټرانسفر پیمنټ څومره مصارف چې پچې ټرانسفر پیمنټ باندې شوي البته ټرانسفر پیمنټ دوه قسمه دی یو پرایویټ ټرانسفر پیمنټ دی یو ټرانسفر پیمنټ فرام ګورنمنټ دی پرایویټ ټرانسفر پیمنټ دی ته ویل کیږي چې زه یو چاته ګفټ ورکوم یا بل چاله خوا د سیاج ناس خدمات بلاوزه ماته راځي صحیح ده دته موږ ټرانسفر پیمنټ وایو دا چې که چېرته حکومت لخوا راځي دا ګورنمنټ ټرانسفر پیمنټ دی فار اگزامپل انامپلایمنټ بینیفیټس ګوره دغه شیان دي چې دا موږ د ټرانسفر پیمنټ کې راځي او دا خپل په مصارفو کې نه حسابېږي البته په اکسپینډیچر کې نه حسابېږي او موږ نشي کولی چې موږ د مصرف په طریقه د نیشنل کم په اندازه کولو کې یا د جی ډی پی په اندازه کولو کې څه شی کو حساب کو البته مخکې هم موږ په دې باندې خبره کړې وه چې جی ډی پی کم شیان نه حسابېږي خو چون دا موږ د اکسپینډیچر په طریقه باندې څه کو د نیشنل کم د اندازه کولو طریقه ده دلته بیا هم ذکر کوو البته انامپلایمنټ بینیفیټس انامپلایمنټ بینیفیټ دي ته ویل کیږي که یو کس بیکاریږي نو هغه ته هم چې کې حکومت لخوا معاش ورکول کیږي تر یو حده پورې خپل رولز لري ریګولیشن په اساس باندې قوانینو په اساس باندې نو بل دی چې هغه کارګر چې شی وکړي کار وکړي هغه ته چې کېږي یو اندازه ګټه او معاش په خپل کور کې ورکول کیږي چې دته انامپلایمنټ بینیفیټس ویل کیږي صحیح دی او چون دلته اوس کم ارزښت نه دی جنریټ شوی نو دغه پیسې چې دي یا دغه مصرف چې حکومت کې دا موږ په جی ڈی پی کی نیشنل انکم کے نہیں حساب ہو اولڈ ایج پینشنس مثلا تقاعد یو کس تے مثال عمر زیاد شد تقاعد ورکول کی دا ہم چھے دی پ نیشنل انکم پ اندازہ کول کی نہیں حساب ہو زکہ دا نشی کولے کم کنٹریبیوشن یا کم خپل اغه نه لري حصہ نه لري د نیو ارزښت په جنریټ کول کی یا په اقتصاد کې صحیح دی دلته چی ویل دی Old age pension should also be not included because no productive services is rendered in exchange by recipient of these payments either. نو که چېرته یو کس انامپلایمنټ بینیفیټ اخلي یا مثال تقاعد کیږي یا دې ته ورته نور څومره هغه مصارف چې کیږي چې هغه په اقتصاد کې کم کنټریبیوشن نه لري هغه موږ په نیشنل انکم په اندازه کولو کې نه حسابو صحیح ده بل چې دی سروسز آف هاوس وایف آر ایکسکلوډیډ یعنی مثال څومره چې اوس یو کورنۍ کې یو میرمن ده یا مثال مور ده یا خور ده یا اما خاله دوی خدمات تر سره کوي په کورونه کې نو دا خدمات خپل باید حساب شي خو نه دا هاوس وایف چې څومره کارونه کوي د کورنۍ د کور مېرمنې دغه چی کیږي په جی ډی پی کې یا نیشنل انکم کې نه حسابېږي یادې ته ورته چې څومره نور اجناس خدمات دي دا په جی ډی پی کې یا د نیشنل انکم کې نه حسابېږي بل چې د امپیوټډ رینټ آف اونر اکوپایډ ریزیډنس هاز ټو بی انکلوډډ نوټ امپیوټډ ویلیو مینز از ازیومډ ویلیو can be used when actual value is unknown نو څومره چې مثال دغه رینټس دی یا مثال کرایي دی صحیح ده په هغه صورت کې چې مثال دا معلوم نه وي دته موږ امپیوټډ ویلیو وایو مثال معلوم نه دی خو هغه اکچوال ویلیو چې حقیقي دغه د رینټ څه شی دی څومره دی پوه شي هغه موږ څه کوو انناون وي صحیح ده نو دغه ټول چې دی باید شامل شي چې کوم اجناس مثلا څومره رینټ اخیستل کیږي ډېرې ځله مثال یو کس دی د یو کور کرایه اخلي خو د کور کرایه دې په خاطر چې ټاکس ورباندې زیات نه شي حقیقي نه وایي صحیح ده نو موږ به دغه د کور کرایې هغه کم چې مثال اکچوال نه دي بلکې ازیوم کوي دا په هغه کې
جی ډی پی کې شامل شي، باید دې ته متوجه اوسو. صحیح ده. نو دغه څلور خبرې وي چې پریکراشن ټو بی ټیکن، په مثال احتیاطي څلور خبرې وي چې د نیشنل انکم په اندازه کولو کې باید ورته توجه وشي. اوس راځو پروډکټ میتود کې. پروډکټ میتود موږ څنګه کولی شو د تولید طریقه یا د تولید په طریقه باندې څنګه کولی شو ملي عاید اندازه کړو. د نیشنل انکم از کالکولیټډ بای اډینګ اپ د نیټ ویلیو آف آل پروډکشن that has taken place in different sector of economy during a year. یعنی منگا اغا نیت ویلیو دی تولیداتو چی کهو جمع کهو، اغا خالص ارزخ دی تولیداتو جمع کهو. البته چی مثلا دا منگا دی یو کال پا موده که را جمع کهو، خدا دی زراعت پا مختلف سکتورونه که فرزن منگا سکتورال دیمنشن نرو، یعنی پا اقتصاد که منگ پا مجموع شکل سر دری سکتور نلرو، لومړنی سکتور، دومی سکتور، دریمی سکتور، یا اگریکلچر سکتور، انډستری سکتور او سرویس سکتور، یا پرایمری سکتور، انډستری سکتور، انډستریال سکتور او سرویس سکتور. موږ دغه درې سکتورونه لرو. نو هر کله چې موږ په پرایمری سکتور کې تولیدات کېږي، په سیکنډری سکتور کې تولیدات کېږي، او په ترشیری سکتور کې چې کېږي تولیدات موږ کېږي، یا سرویس سکتور چې ورته وایي ترشیری. نو دغه کم تولیدات چې موږ ترسره کوو، د دې تولیداتو هغه نت ویلیو په عموم کې موږ جمع کوو، البته د یو کال په موده کې. نو دغه زموږ د پروډکټ طریقه ده. هر کله چې موږ دغه تولیدات په دې درې سکتورونو کې موږ جمع کوو، صحیح دی، نو کم ارزښت چې موږ ترلاسه کوو، البته دوی مجموعه ته د یو کال په موده کې، دلته موږ نیشنل انکم وایو د تولید په طریقه باندې. ایا اوس چې اوس مثلا په پرایمری سکتور کې کومې برخې موږ جمع کوو، په انډستری سکتور کې او په سرویس سکتور کې، د باندې موږ تفصیلي خبره کوو. اوس راځو پرایمری سکتور. پرایمری سکتور چی شته ویل کېږي؟ پرایمری سکتور ریفرز ټو دیټ سکتور آف د اکانومي ویچ اکسپلایټ نیچر ریسورسز ټو پروډیوس گودز. یعنی پرایمری سکتور هغه سکتور ته ویل کېږي کوم چې نیچرل ریسورسز یا طبیعي منابع څخه استفاده کوي، ګټه اخلي د څه شي په خاطر؟ تر څو اجناس خدمات تولید کړي. صحیح ده. لکه په دې کې اګریکلچر سکتور شو، صحیح شو، اینڈ الایډ اکټیویټیز لایک مایننګ شو. یا مثال دې ته ورته اګریکلچر سکتور سره ورته چې مثال څومره متشابه نور فعالیتونه دي، لکه مایننګ شو. مایننګ چې د استخراج ته ویل کېږي، د معدن کله چې معدن اوباسي، یا کویرینګ چې ورته ویل کېږي څنګ ته راشي، یا د تیږو استخراج ته ویل کېږي، فشنګ ماهیګیری ته ویل کېږي چې موږ ماهیان نیسو له بحرونو څخه، یا فورسټری جنګلات، یا ایټسیټرا که فارمنګ وي، یا مثال د مرغانو ساتل، د چرګانو فارمونه شو، یا مثال د ماهیانو باغونه شول، کښت شو، یا مثال معدنونو استخراج شو، یا مثال څنګ ته راشي. دا ټول په چیش کې راځي، دا زموږ په پرایمری سکتور کې راځي. صحیح دی. نو په دې کې چې پرایمری سکتور باندې چې څومره څه شی شي وي، مصارف شي وي، دا ټول موږ په چیش کې نیشنل انکم کې وخه مصارف نه، بلکې څومره تولیدات ارز جنریټ شي وي. صحیح ده. فرضاً موږ دغه طبیعي منابع څخه استفاده کوو او اجناس چې کوو تولیدوو، که په اګریکلچر سکتور کې فرضاً موږ غلې دانې تولیدوو، د دوی هغه کم ارزښت چې وي، یا مثال باغداری ده، یا مثال ماهیان نیسو، څومره ماهیان هم نیولي دغه په مجموع کې د یو کال په موده کې، البته په پرایمری سکتور کې ماهیګیري راځي، څنګ تراشي راځي، یا د تیږو ویستل دی، یا مایننګ د معدنونو استخراج دی. صحیح دی. یا مثال باغداری ده، د چرګانو فارم دی، د ماهیانو فارم دی، یا مثال د حیواناتو ساتل دي. دغه ټول په چیش کې راځي، پرایمری سکتور کې راځي، چې دا موږ چی کوو، دوی هغه ارزښت اخلو، اخره کې جمع کړو. تاسو زه عملي مثال هم وړاندې کوم. بل چې دی انډستریل سکتور دی، د مینوفیکچرینګ سکتور آف د اکانومي ویچ ترانسفرم ون فزیکل ګوډز انټو انادر از انکلود ان د انډستری سکتور. انډستری سکتور دې ته ویل کېږي چې کله موږ غواړو تولیدات وکړو، نو البته اګریکلچر کم تولیدات چې شوي دي، دا غواړو د یو شکل څخه مثال بل شکل ته اړو، دا موږ چې شو انډستری سکتور کې، یا صنعتي سکتور چې ورته ویل کېږي. فرضاً ما پنبه کرلې ده، صحیح ده، پنبه کې دلته په زراعتي سکتور کې ما پنبه وکرله، ما پنبه ترلاسه کړه، البته مالوچ غواړم تولید کړم. نو چې کله زه غواړم له مالوچ څخه ټوکر جوړ کړم، دا زموږ صنعتي سکتور شو، دا زموږ انډستری سکتور شو. کله چې موږ غواړو د اګریکلچر سکتور کوم اجناس جنس ته مختلف شکل ورکړو، دوم شکل سره واړو، دا زموږ انډستری سکتور دی. البته پر مختلف شکل څخه، ځکه موږ پنبه وکړله، هغه زه غواړم مستیش ته تبدیل کړم، زه اوس غواړم کالی باندې تبدیل کړم، یا مثال غنم مې کرلي دي، خو زه هغه په صنعتي سکتور کې په یو فابریکه کې چې کوم په وړو باندې اړوم. صحیح ده. یا داسې نور اجناس خدمات، یا د ژوندانې د سهولتونه، کوم اجناس خدمات چې ژوند کې زموږ سهولتونه رامنځته کوي، د هغوی په تهیه کولو کې چې کوم ماشینرات کاریږي، یا کوم پروسس ترسره کېږي، د ټول ته موږ انډستریل سکتور وایو، یا صنعتي سکتور ورته ویل کېږي. او درم، البته دغه ته څومره ارزښت نوی جنریټ کېږي، د دوی ارزښت هم چې کوم موږ د نیشنل کم د پیدا کولو لپاره جمع کوو له پرایمری سکتور سره،
پرایمری سکتور جمع کوو، انډاستری سکتور جمع کوو، صحیح دی؟ او د دې څنګ دریم سکتور چې دی سرویس سکتور دی، ترشری سکتور چې ورته ویل کیږي. دیس انکلودز بانکینګ، انشورنس، ایجوکیشن، ټریډ، ډاکټر، پراکسی، اټسیټرا. یعنی څومره خدمات چې ترسره کیږي، که هغه بانکینګ خدمات وي، انشورنس خدمات وي، تعلیم خدمات وي، یا ترید تجارتی خدمات وي، ترانسپورټیشن وي، کمیونیکیشن وي، یا مثال یو وکیل خپل خدمات رایه کوي، راهنمایي معاملات، څومره چې ټول په جش کې راځي سرویس سکتور کې راځي، نو دا هم چې کیږي د نیشن انکم د پیدا کولو لپاره د تولید په طریقه باندې، یا د پروډکټ میتود په طریقه باندې چې کوو، دا ټول موږ یو بل سره جمع کوو. اوس راځو په دغه کې موږ دغه موضوع ټول چیک کوو، یو ځای کوو. په اګریکلچر کې د ماین انټرپرایزز انکلود ان دیز تھری سیکټرز آر، یعنی په اګریکلچر کې دا شیان راځي. په اګریکلچر سیکټور کې فشنګ موږ حسابو، فورسټري حسابو، ماینینګ حسابو، یعنی دې ته ورته چې کوم موضوعات دي دا په چیش کې راځي، اګریکلچر سیکټور کې حسابېږي. بل مینوفیکچرنګ سیکټور کې کنسټرکشن حسابو، کنسټرکشن کې درې څلور برخه راځي، لکه روډ شو، د سړکونو جوړول شو، د بلډنګونو جوړول شو، د برق بندونو جوړول شو، صحیح ده، یا د اوبو د بندونو جوړول شو، صحیح شو. او دا ټول په چیش کې راځي، یا دا کنسټرکشن برخه کې راځي. او بل په ترانسپورټ دریمي دا دوم سیکټور کې ګور رنګونو باندې بیل کړی دی، چې اګریکلچر شو، فشنګ شو، فورسټري، مایننګ، دا په اګریکلچر پرایمري سیکټور کې. په سیکنډري سیکټور کې مینوفیکچرنګ شو، کنسټرکشن شو، دا زموږ سیکنډري سیکټور یا انډسټریل سیکټور شو. او دریم سروس سیکټور چې ترشری سیکټور چې ورته وایي، ترانسپورټ شو، کمیونیکیشن شو، کامرس شو، انشورنس شو، بانکینګ شو، هیلت اینڈ ایجوکیشن، دا ټول په چیش کې راځي، زموږ په دریمي سیکټور کې راځي، چې په دغه هر یو برخه کې موږ تولیدات جنریټ کړي، غلی دانیم تولید کړي، پمبه هم تولید کړي، په دوم برخه کې پمبه په ټوکر باندې اړولې، یا مثال دغه نور اجناس خدمات تم دوهم شکل ورکړی، دا صنعتي سیکټور شو. او آخري دریمي سیکټور چې په دې کې موږ خدمات ارائه کړي دي، په ترانسپورټ برخه کې وي، که په کمیونیکیشن برخه کې وي، که په کامرس برخه کې وي، انشورنس، بینکنګ برخه کې وي، هیلت اینڈ ایجوکیشن، په دې ټولو برخه کې موږ خدمات ارائه کړي، صحیح ده. چې دغه تولیداتو ارزښت مجموعه چې کوو، مجموعه کوو، په آخره کې د دوی مجموعه زموږ د نیشنل انکم څخه عبارت ده. د نیټ مارکیټ اور منی ویلیو آف آل دیس سیکټر از ایډیډ اینڈ د ریزلټ از کامنګ از نیشنل انکم. نو دغه کم نیټ ارزښت چې دی، یا نیټ ویلیو، خالص ارزښت، موږ چې کوو جمع کوو د ټولو سیکټرونو په مجموعه کې، به موږ ته په ریزلټ کې نیشنل انکم چې کې لاسته راوړو. نو بل پروډکټ میتود کې چې دی، موږ په لنډ شکل سره وایو چې پروډکشن سیکټور په افغانستان کې، زموږ اګریکلچر سیکټور هغه درې سوه څلوېښت بلیون ډالر و، او بخیر ډالر نه، بلکې افغاني درې سوه څلوېښت بلیون افغانۍ شوی و اګریکلچر سیکټور. زموږ مینوفیکچرنګ یا انډسټری سیکټور زموږ دوه سوه لس شوی و، ماینینګ برخه کې دوه سوه نوي بلیون افغانۍ شوی و، یا دوه سوه نوي میلیارد افغانۍ شوی و، ترانسپورټ اینډ کمیونیکیشن برخه کې دوه سوه میلیون میلیارد افغانۍ شوی و، په هیلت اینڈ ایجوکیشن برخه کې دوه سوه پنځوس میلیارد افغانۍ شوی و، بینکنګ برخه زموږ یو سل شپېته میلیارد افغانۍ شوی و. چې مجموع کې موږ دا ټول جمع کړو، موږ ته به نیشنل انکم ترلاسه کړي، چې نیشنل انکم زموږ مساوي کیږي یو زر څلور سوه پنځوس میلیارد افغانیو سره، چې دا د تولید په طریقه زموږ د ملي عاید د اندازه کولو ترچیه دی، هغه میتود یا تګلاره وه چې په دې طریقې سره موږ ملي عاید اندازه کوو. نو اوس راځو زموږ پریکاشن آف دیس میتود، باید کوم موضوعات ته موږ په دغه میتود کې چی وکړو توجه وساتو، صحیح ده. پرابلم آف ډبل کاؤنټنګ، له ډبل کاؤنټنګ څخه موږ چی وکړو، مخنیوی وکړو، ځکه ما مخکې تاسو ته ویلي وو، ځکه چېرته مثلا په پرایمری سیکټور کې دلته موږ سیکټور نه دي، صحیح ده، ته زه مخکې راشم تاسو ته یو دفعه دغه موضوعات وښیم. فرضاً په پرایمری سیکټور کې چی وکړو، یا په اګریکلچر سیکټور کې، ما یو دفعه پنبه تولیده کړه، خو دلته زه په انډسټری سیکټور یا صنعتي سیکټور کې دا پنبه په کالیو ټوکر باندې تبدیلوم. که چېرته ما پنبه یو ځل حساب کړي، نو ټوکر بیا حسابوم، دلته ډبل کاؤنټنګ رامنځته کیږي. زه باید څه وکړم، هغه یا دا چې مثال په پرایمری سیکټور کې دا حساب نه کوم پنبه مالوج، په دوهم کم ټوکر چې ما تولید کړی په سیکنډری سیکټور کې دغه ارزښت اضافه کړم، یا دا چې پرایمری سیکټور کې صحیح ده، ما پنبه ارزښت ټول فرضاً لس میلیونه ډالر شوی، یا سل میلیارد افغانۍ شوی، صحیح دی. نو زه په دوهم سیکټور صنعتي سیکټور کې چې کله په ټوکر تولیدوم، نو ټوکر اوس یو نیم سل میلیارد افغانۍ شو، زه یوازې سل چون حساب شوی دی، نو یوازې هغه اضافه شوی ارزښت چې پنځوس میلیارد افغانۍ دی، هغه پکې حسابوم، صحیح ده. نو ده ته وایي ډبل کاؤنټنګ، که چېرته زه بیا یو نیم سل میلیارد افغانۍ حساب کوم، نو انډسټری سیکټور کې د ټوکر یو نیم سل میلیارد افغانۍ کې هغه سل ما دوه دفعې حساب کړو پکې. نو دغه هغه موضوعات دي چې باید ورته چی وشي توجه وشي، البته د پروډکټ په طریقه باندې، د ملي عاید په اندازه کولو کې، صحیح دی. او دوهم چې د ویلیو اډیشن ان پرټیکولر ایئر،
فرضاً په یو کال کې مثلا یو جنس موږ اضافه کړی، فرضاً کور ما خسته، خصوصا دا ډیوریبل ګورس چې د موټر شو یا ماشین آلات شو، صحیح ده، کوم چې مثال د یو کال نه په زیات وخت لپاره کار ورکوي، نو چې ما په یو کال کې مثلا موټر په جی ډی پی کې حساب کړ، البته په نیشنل انکم کې موږ حساب کړی هغه ارزښت، یا مثال یو کور موږ حساب کړی، نو دوم کال لپاره بیا هم چې کله زه غواړم نیشنل انکم حساب کړم، نو دوم کال لپاره دغه جنس بیا زه څه کوم نشم حسابولی. نو ویلیو اډیشن ان پرټیکولر ایئر، په مشخص کال کې به چې کېږي دغه ویلیو حسابېږي. پروډکشن اپریسیشن دی، د پروډکشن آف ګوډس فار سیلف کنزمپشن شوډ بی کاونټډ وایل میجرنګ نیشنل انکم، یعنی کم د خپل مصرف لپاره چې کوم اجناس خدمات اخلو هغه باید په چیش کې په نیشنل انکم کې حساب شي. ان دس میتود د پروډکشن آف ګوډس فار سیلف کنزمپشن شوډ بی ویلیوډ ایٹ د پریویلنګ مارکیټ پرایس، یعنی د سیلف د ځان د مصرف لپاره چې موږ څومره اجناس خدمات رانیسو دا باید چی شي شي زمونږ د مارکیټ پرایس په اساس، چې په مارکیټ کې څومره پرایس لري په دې کې باید دا موږ حساب کو. البته د تولید په طریقه چې کله موږ چیکو ملي عاید حسابو، په دې کې مثال څومره د ځان د مصرف په خاطر چې څومره اجناس خدمات تولیدو دا هم باید پکې حساب شي. نو دغه درې طریقې باید څو درې خبرې پکې ډېر مهمې وي چې د تولید په طریقه باید دې ته توجه وشي. بل چې دی دریم انکم میتود اور نیشنل انکم اٹ فیکٹر کاسټ، یعنی موږ هغه دریمه طریقه باندې خبره کوو. اوس په اوله کې موږ تاسو ته ویلي چې موږ دغه درې سکتورونه درلودل، البته نیشنل انکم د تولید په طریقه، د عاید په طریقه او د مصرف په طریقه. موږ اول د مصرف طریقې خبره وکړه چې جی ډی پی او د مصرف طریقه یو شو، دوم د عاید په طریقه خبره وکړه، او بخې د تولید په طریقه خبره وکړه، د پروډکټ طریقه وه چې په سیکټورل ډایمنشن یا په پرایمری سیکټور، سیکنډري او ترشری سیکټور کې موږ دا خبره واضح کړه. اوس راځو درېمه خبره، د انکم میتود خبره کوو. صحیح ده چې دلته موږ څه باندې خبره وکړه، دلته انشاءالله چون وخت زیات شو همدلته هم دا ویډیو کوټ کوو. په راتلونکي کلاس کې به په دې باندې خبره وکړو چې په انکم میتود یا د عاید په طریقه موږ څنګه نیشنل انکم اندازه کولی شو. تر بیا ښه وخت لرئ، الله پامان.